دي دردونو نعمت دي دردونو نعمت درد او علم تل ناول نوی بلکه کلا ناکلا دی او چا خب دردونو کی خب دردونو گالول کی خب دردونو گاللو کی نغشتی وی دعا گانی او رشتینی تسبیحات دردمن سرا مل زدکون کئی دی زدکڑی پا بحیر کے دردون گاری چه عالم و تخت جوڑی پا پیل کے سوزی گی خو پا پائی کے رناو شاعر ہم پا پیل کے ربڑی گی کھڑی گی او دی خپل زلوینی خوری چه کڑاونا گالدی لند دا چه یو پر یو اغیزمن ادب واوری چه مشاعرہ او دلونا پو خوزک راوری کمزدکون کئی چه پا خپل فکا خپل سرعی زون پیل کی او دی علم پا پلتنا کی سختی نوی گالدی ل بحران او ستونزو سرا نوی مخصوی دا دول زدکون کئی با تل تنبل او لٹ پا علم کی بای حیث خیر و برکت نوی کم شاعر چی بستنزی و نگاری او دی زلو وینی دی کاغذ پر مختوی نکی شعر او شاعری هم بی خوند وی زکر دا دول شاعری لجده بی تخراوتلی خل زلو تخی سرچن نوی آخیستی تردیه هم پلورا سطح مثال یا مغو لملنی و مسلمانانو دا چه دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا پیلیزا کی زون کاو اگوی دلوی ایمان پاپو زلونو رشتین لحجی جوری پوی خواندان زکر چه اگوی لحق سرا دی ملگرتیا پڑگر کے تر بل هر چا زیاد چه رب روان گاللی وی لکه چه اللہ جل جلاله ہوئی فا ارا فرمائی ما کان لی اهل المدینة ومن حولهم من الاعراب ان يتخلفوا عن رسول اللہ ولا يرغبوا بانفسهم عن نفسه ذلك بانهم لا يصيبونهم لا يصيبوهم زباء ولا نسيب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يتأون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين جبال دي مدينه اوسيدونکو او دي شاو خوا فان رچانو تدا هيت کلا نخائي دلا چه دي الله دي پیغمبر یہ پریخي او پکور ناس توائي او لحظنا فبی پروائی سرائی دی خلو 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 زانونو پا فکر کسی بھی وائی زکداشی ہے بہنس کل نوی چی اوگوی دی اللہ پکار کے دل وگی تن دی او بدنی تکلیف سا کڑاو وگا دی او دی حق دی منکرانو چی کما لارا بدئیشی اوگوی پری کم گام واغلی او لکم دخمن تخیر چی لحق سرائی دخمنی وی سه غچ واخ او دی اغا پو بدل که حقو تا یو نیک عمل ونه دی کلسی دا باوری دا چه اللہ جل جلالهو دی نیکانو دی خدمت حق نزائی کی فردی تربیر نور داسی بیلگی همستا چه دلوڑو او جوڑو پا گاللوی ورا نوختنا
رامان سکڑی دی ولیکن کره الله ان بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين جبار خذ هو فاصل لسرج الله جل جلاله فخر ذكر خوي هوي سست كلام اوي اوي سولتي كي نهي لناس سرا دلتا ماتا مالك بن الريب شاعر رافض رسول سيدي بيلتان درنو غمونو زفلي او دزون ورستي ساگاني فو خلقه وي نموري دي خفل زان فو مرسيه كواي آياتا ونن دم سي بيلاري مي آياتا ونن دم سي بيلاري مي فلار مندنا بدلك او دي ابن عفان فلخكر كمي دي كفار فرزد غزا وكا دا يوازي دي الله جهو لورونا سي دي اغفا اتعاد كمي دي رقمتين في مقام كي خل زامن او مال فري خود دا دردمن شاعر ترفا يقوري امداسي لدردنو دكا قصيدة ويلي سي چه ونه زیروی هغه وایي چې د خپل واز په دردونو کې ربړیږي د هغه خبرې د زړونو تل ته کیوځي ځکه چې واز یې له درد او علم څخه سرچینه اخیستې وي.